بسم الله الرحمن الرحیم په پا فایل کې د انتخاباته لپاره د سبت نوم له وخت څخه ترای تر ورکول پورې په دغه ملي پروسه کې څنګه پاته ورسيده د ټولو شهیدانو پاک روح ته دعا کوم دوی دوله سوکې د لارې شهیدان دي دوی د خپل وینو په بدل کې دوی له سوکې چراغ خپل راتونکو نسلونو ته روحانه پریکود او یاد به تلپا تی وی اور اکل کی ناسلونہ به ارباند ویارلی د افغانستان عظیم ولسن لته سه ټولونه مننه تاسو د خپل رائے کا د کارول وللار نلته خوته ز خوشنند نغورلی تاسو د ول سواکیل لپاره خپل اراده ثابت کړه تاسو طالبانو تاسو په تکړه صداولتونه هیڅوک هم په زور نشي مهاره ولای تاسو تد تا طالبانل خوا واځي او کارا غواخو خو تاسو په ټول قوت خپل اراده تمثيل کرا او زور ته تسلیم نشوي اوس کې طالبان دا اخلاقی جرأت لري راډشي او خپل سور دې د ملت په مانس کې خوراکري طالبانو ته وایم راشه او خوراکري چې ستاسو طریقه او لار په ولسک محبوبیت لري او کده ولس واکې لار دا غاز دا میدان افغانانو خپل دښمنانو ته او خودا چې نه یې وځي دوی تهدید او اخطار ته نه تسلیميږي بلکې دوی دی دخمن د تهدید د ما طول او قوت او اراده هم لري افغانان نه لیتو وخوده چې دوی په او خپل هواد کې یا واسه او یا واسه ول سواکي ول سواکي دوی ته چا په توفقه نه ده ورکړي سل کال مخکوه د افغانستان د خپل واقعي غټون کای رهبر غازی امان الله خان ول سواکي دغه میتسغه پایل کړی دا اوخه د خلکو پرادی ولار نظام لویا اور سوو زکویم چې ول سوکی سموک بولسکی جوارې ریهيلری دڅتسه زما راغتا لا پایکوایې او په انتخاباتو کې مو له ټول ته دند سره پراخ اشتراک وکړ درڅخه مننن کوم مننن مننن مننه په د هغې خبراتو کې د شسو ګډون د کاندیدانو په صفه او د رائے ورکوونکو په صفه د افغانان دولسواکۍ لپاره tarixi پر یاد ده دا غوښو او د هغوی لکورنۍ څخه مننه کوم او دا کار د افغانان دولسواکۍ په دګر کې د یو نوې نسل د حضور پایله ده په انتخاباتو کې ستاسه پرونه او نننه اشتراک دا هم ثابت کړه چې د الله تعالی په مرسته به له خیر سره د جمهوری ریاست په انتخاباتو که هم ستاس و اشتراک پراخ وي تر څو راتلونکي لپاره خپل یو مشروع او با صلاحیت مشروع لري کاندیدان محترم از شما صمیمانه تشکر میکنم که با اشتراکتان در این رقابت مشروع و سالم مردم را منسجم و متحرک ساختید. شما ثابت نمودید که در بین مردم ریشه های عمیق دارید. از برکت شما در بین مردم یک جهش و تحرک عظیم به وجود آمده است. از میان 2500 کاندید برای ولسی جرگه تنها 250 نفر به ولسی جرگه را یابد. در اینجا بازنده و برنده نداریم همه شما برنده پروسه دموکراسی و مردم سالاری هستید کاندیدانی که به اولوسی جرگه را نمیابند برای آنها آغوش دولت باز است تا مشترکن این کشتی مردم سالاری را به ساحل برسانیم در اخیر از نیروهای امنیتی و دفاعی کشور به شمول ها و ادارات حکومت جمهوری اسلامی افغانستان که در این پروسه ملی با کمیسیون مستقل انتخابات همکار بودند تشکر می کنم به همین منظور دیروز به خاطر قدردانی از کارت, کارت های نیروهای امنیتی و دفاعی که مصروف رهبری امنیت پروسه انتخابات بودند از نزدیک ملاقات کردم حوادث امنیتی در جریان روز انتخابات با مراتب کمتر از دو دوره انتخابات ریاست جمهوری سال 13-1993 بود این همه از برکت تلاش های نیروهای امنیتی و دفاعی کشور بود که همه ما مدیون آنها هستیم با امید مردم سالاری دائمی در کشور یشسن افغانستان، جوانده دیوی افغانستان، زنده باد افغانستان